د سور اتمه د جهادي رهبرانو ته مخلصانه سپارښتنه مهمه ویډیو د تر پایه وګوري او چینل هم سبسکرایب کړئ. لا د سور اوومه اتمه او حتی د جدي شپږویشتمه نیټه نه وزېږېدلې. وطن آرام و، مګر د خلقیانو په وسیله د سردار داود خان له واک ته رسېدو سره سم خلقي او پرچمي ډلو لکه د ایراني اخوندیانو د خپلو فکري مخالفینو او سیالانو د ټکولو او حسب لړۍ هم د ګوند دننه او هم د اسلامي نهضت د غړو پر خلاف په شدت روانه کړې وه. هغه مهال کمونستانو د غلطو استخباراتي او له ځانه تراشلو پروپاګندونو په وسیله ولسمشر داود داسې مهال د اسلام پال فعالانو په کودتا وویروه چې له سره هغوی د خپل ټول فعالیت او مانور سره د کابل پوهنتون تر شریعتو پوهنځی ورټول و او د ولس ترمنځ د کوم پیژندل شوي او تعریف شوي ځایګي څښتنان ول. کمونستانو غوښتل چې د اسلام پالو په ټکولو په یو تیر دوه نښې چې یو د اسلام پالو حذف او بل د داود خان فکر له ځان څخه بل لور ته واړوي او په دې سره به د حفیظ الله امین او کارمل عناصر په پوځ کې دننه د کودتا شرایط پرته له هر ډول سرخوږي چمتو کړی شي. همداسې وم شول، کمونستانو اسلام پال لومړی حساس کړل او بیا یې د ولسمشر داود خان په ادرس تر پیښوره وزغلول. دا چې کیسه اوږده نه شي، مولوي صاحب خالص آن د علي حضرت ظاهر شاه د واکمنۍ له مهاله په پیښور کې مدرسه لرله او د وطن د تګو طالبانو د علمي تند خړوبولو په یوه بې ساري چینی بدل شوی و. کمونستانو زغلولی او له داود خانه بېزاره د اسلامي نهضت غړی چې بیا د افغان شوروي جګړې پر مهال په اصطلاح جهادي رهبران ترې جوړ شول، هر یو حکمتیار صاحب، استاد رباني، سیاف او قاضي امین وقات په پیښور کې د خالص وطني حجرې او مدرسې ته ورځي. هلته شپې ورځې تیروي او مولوي صاحب خالص چې دا مهال مشر ملا و، د یادو جهادي رهبرانو د نظام چپه کول او د داود خان ضد احساساتو له اورېدو وروسته له دوی پوښتي چې کله تاسو د نظام په مخالفت راوتلي یاست او د انقلاب خبرې کړي، آیا د نظام له نسکورولو وروسته د نظام جوړونې کوم لیکلی مکتوبي او نظري طرحه هم لرئ چې وکولی شئ یو عظیم ملت پرې راټول کړي چې د وطن د ساتلو او پاللو مراندۍ درڅخه بیا سست او ونشلېږي؟ نو دوی ټولو په ځانګړي ډول ښاغلي سیاف ورغبرګه کړې وه چې د نظام کیسې به بیا وروسته سنبالوو، لومړی د ولسمشر داود خان ختمول او نسکورول لومړیتوب لري. مولوي صاحب خالص د دوی خبرې ورپرې کوي او د یو داسې عالم او استاد په توګه چې د حکومت ولی او د ملتونو د مشرتابه الف بای لا په طالبۍ کې زده کړې وه، د دوی دا لنډ او احساساتي او په غوڅ ولاړ دریز د افغانستان په خیر نه ګڼي او دوی د نظام د ماتېدو او د یو ملت د پاشل کېدو له بدو تاریخي او سیاسي پایلو څخه خبروي. پایله دا شوه چې افغانانو که څه هم په اوچت ازم بې ساري سرخندنو او عزتمن اسلامي حرمت عظمت او ملي غرور سره روسانو ته ماتې ورکړې وه، ولې په کورنۍ برخه کې په ځانګړي ډول په یو محور اعتقاد او هدف د افغانانو له راټولولو چې هغه افغانستان دی داسې پاتې راغلل چې وطن مو په یوه ناپایه شخړه کې کېوته. افغانستان د تجزیې او ماتېدو تر درشله ورسېد، کابل وران شو، قومي جګړو زور واخیست او په لویه کې د ګران افغانستان د ثبات او ځواک هغه مراندۍ چې خالص یې له شلیلو ویره درلوده تر ننه لکه د مرغلینو دانو امیل داسې ناپیلی پروت دی. افغان عسکر به د بدخشان له ورودجا د هلمند تر بهرامچی، د خوست تر ډنډه پټانه او د مرکزی افغانستان د پنجاب او روس د وارو تر وړانګو کلي په کلي او بانډه په بانډه د نورستان د سپیدارو لرګیو څخه جوړې وړوکې تازیانې سره ګرځېدي او د اسلام د دفاع کلا یا د کابل د قدرتمن واکمن د سرکاریانو حکومونه جلبونه او امرونه به یې پلي کول. مشران کیسه کوي چې یو وخت زموږ په سیمه کې یو عسکر د قتل په یوه قضیه کې بشپړ کلي تر مخه کړی و او د ولسوالۍ د عدالت تر درشله یې په ګز ژمني واوره کې ورسول. د باچان نوم به ملا او طالب د اختر د لمانځه په خطبه کې ویل، د نظام خلاف خبره نیم تکفیر بلل کېده او د حکومت د پرځولو او د پاچا د وژلو کیسه خو د مخالف او موافق له تصوره وتلې او د وس خلاف کار و. ولې کله چې په یوه سپینه کودتا کې خلقیانو سردار داود خان درک تر تخته ورساوه، دا مهال یو څه حالات بې خونده شول. خلقیانو ځانونه پاچا سازان بلل، د فکر جګړې ته یې مخه کړه او په لومړي ځل یې د کرملین رقابتونه په خپل کلي او چم کې
له ملا طالب او په اصطلاح د الازهر لفارغانو چې اخونیان بلل کېدل د هغوی تر ربړولو زورولو او له وطنه تر جلا وطن کولو بدرګه کړل. خلقیان چې په واک کې و نو ولسمشر داود خان ته به یې د اخونیانو د ټکولو ورکولو او د یو فکري شرایطو د رامنځته کولو په مخ موخه. لیکوال نجیب الله جامع.